السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. لرم ټول برو جوړ استی ملګرو په دغه ویډیو کې په تاسو ته موږ ټنډا F3 چې کوم دی هغه از ریپیټر کنفیګر کوو دا یو موږ کنفیګر کوو دا به د ریپیټر څنګه به د ریپیټر په توګه کار کوي څه اړتیا ده ورته ګورې ملګرو بوک سره بره چت کې وای فای ده صحیح ده او دا وای فای براډکاسټینګ کوي موږ سره پر راوټر موډ کې ده صحیح ده راوټر موډ کې ده نو د نمونې په ډول دا تر یو ځای پورې کار کوي د پوښښ ساحه د عمر تر دغه ځای پورې د اس سایډ رسیږي نور مخکې نه ځي نو زه بیا داسې کار کوم چې زه دلته اوس راخلم او بیا دغه F3 چې ما څه کوم دی د دې ځای کې لګوم دې ځای کې چې کوم ما ولګوم د دې راوټر د اس سایډ خو به دې ځای ته راورسېږي که نه نو دا به د ریپیټر په توګه دا به هغه راته ځکي او مخکې به یې ولېږي د نمونې په ډول دومره ساحه به کوي په پوښښ لاندې ونیسي دې ته وایي ریپیټر موډ کې معنا دا ټنډا F3 به خپله دې راوټر سره وایرلیس راوټر سره کنیکټ وي او بیا به خپله همدغه اس اس آی ډي دې خوا براډکاسټ کوي خلک به ورسره کنیکټ کېږي دا کیدای شي همغه سیم اس اس آی ډي براډکاسټ کړي یا ته ورته ډفرنټ اس اس آی ډي ورکوی شي مشکل نشته صحیح ده معنا دغه چې کوم اس اس آی ډي ده همغه دې دلته براډکاسټ کړي او یا نوی اس اس آی ډي ورکړي یعنی خپل په بل چا سره کنیکټ کړي او بیا نور خلک لزان سره کنیکټ کړي تر څو بره لاړ شي همدا ټاپولوژي به اوس موږ سکو ما سره چې کوم ټنډا F6 دی دغه اکبر مومن اس آی ډي براډکاسټ کوي او هغې کې انټرنیټ شته که نظر راشم تاسو ته وښیم چې بره انټرنیټ شته که نه بره دا خو زموږ ټنډا F6 کوم چې بره لګېدلی زه اوس لاندې زمینۍ کې یم نو دغه کوم چې ټنډا د غواړم زه سره کنیکټ شم او دلته ما اس آی ډي ورکړی د ریپیټر اوس ما چینج کړم ملګرو تاسو کولی شئ همدغه سیم اکبر مومن دلته م ورکوئ نو بیا که څوک بره دی او که لاندې راځي یو ښکاري خبر باندې چې د لاندې د بل F3 سره کنیکټ دی دا ریپیټر دی نو دغه کوم چې ما سره ټنډا F3 دی د دې ته اس آی ډي ما ریپیټر ورکړی او په دې کې انټرنیټ نشته تاسو یو ملګرو اوس وګورئ چې زه یو پل د سره کنیکټ شم خو په قرار کنیکټ شم که نه ملګرو اوس به زه راشم دلته ګورئ زه راځم اوس لیکم یو انټرنیټ څنګه شته ما سره عموماً سره بېرته کنیکټ شم زه څنګه انټرنیټ شته زه باید د ریپیټر سره کنیکټ شم او چې څنګه دا انټرنیټ کوم ځای ریپیټر سره اوس اوس به انټرنیټ نه وي راځم دلته لیکم سرچ کې اوس به انټرنیټ نه وي سره کنیکټ یم او انټرنیټ نشته لیکن نو انټرنیټ ځکه ته کې انټرنیټ نشته ښه اوس به دا زه کنفیګر کړم څنګه راځو دې آی پي اډرس ته به زه ورشم دا به زه اکسس کړم چې ټنډا F3 دی تاسو ګورئ ملګرو چې د دې لین آی پي اډرس 2.1.0 دی چې کله تاسو غواړئ دا کنفیګر کړئ تاسو به دلته وایرلیس سیټینګ ته راتلی شئ دا نوم ورته ما ریپیټر ورکړی تاسو هغه بر اکبر مومن انسټیټیوټ بیا لاندې ورکړئ زه راشم تاسو راشئ وایرلیس ریپیټینګ ته کې به راشئ تاسو یونیورسل ریپیټر معنا دا ته د ریپیټر په توګه کاروه د بره سیګنل راغله ته د سره کنیکټ شو خپله بیا سیګنل براډکاسټ دې لپاره تاسو دلته کلیک وکړئ ته چې کله دلته کلیک وکړئ نو دا سرچینګ وکړي چې زه له چا سره کنیکټ شم ما ته خو یو اس اس آی ډي رارسېږي اکبر مومن نومیږي په 11 چینل باندې او تر دې پورې سیګنل سټرنث 88 مانه کمزوری شوی دی له همدې سره کنیکټ شم ګوره زه ورته اکبر مومن کې بره ټنډا F6 کې څه شته ملګرو که نه انټرنیټ زه پې کلیک کوم چې یس د هغه سره کنیکټ شم کله چې دلته زه کلیک کوم چې د اکبر مومن سره کنیکټ شم نو اکبر مومن خو پاسورډ لري که نه نو هغه پاسورډ به زه ورکړم صحیح ده پاسورډ مې دلته ولیکو او اوس به اوکې کړم چې کنیکټ شي دلته تاسو ته وایي چې when the universal repeater mode is enabled the router reboots after the reboot process is complete دا راوټر یو ځل ریبوټ کېږي ځکه موږ ورته مکمل موډ چینج کړو صحیح ده نو ما ریپیټر موډ ته واړم اوس به
دغه 10.3 وایرلس راوټر یو ځل ریبوټ شي او چې ریبوټ شي نو پس ته به انټرنیټ هم راشي. ولې؟ ځکه دا ټینډا بره په ټینډا F6 کې په انټرنیټ وکنه دا ټینډا F3 ما بره کنیکټ کړه د ټینډا F6 سره د هغه نه انټرنیټ راغلی د ټینډا F3 ته. اوس چې څوک هم د ټینډا F3 سره کنیکټ کیږي هغه ته به انټرنیټ راځي. ټینډا F3 سره زه کنیکټ کیږم دا به زما ریکویسټ ولېږي ټینډا F6 ته او بره ټینډا F زموږ ډي سی بي بره په لایټ بیم کې دی لا غځای او ماته آی پی اډرس راکړل شي. ورسه پر انټرنیټ نه خو زه اوس راشم ریپیټر ته اوس په دې ریپیټر کې هم انټرنیټ وي ځکه چې دا کنیکټ شو کنه د ریپیټر په توګه کار کوي. اوس ورزه د سره کنیکټ کېږم تاسو پام وکړئ کنیکټ شو ملګرو. اوس راته ویل کنیکټډ اوپن مخکې به لیکلي نو انټرنیټ ځکه اوس ورته انټرنیټ راغلی یعنې بره زما په ټینډا F6 کې انټرنیټ شته او لاندې هم انټرنیټ شته. اوس به یوټیوب ته زه تللی شم فکر مې شته ملګرو مخکې دا کار نه کېدو